مینوالو اول خو ګران کشر زین ته د دې ټول ټبر ته د ادبي دوستانو مرکه مردان لخوا د واده مبارکي ویمه. وخت ډېر نه لرم، دوه شعرونه یو وړوکی نظم ویمه چې وخت کارسور علی احساس د محرومۍ راکوي. وخت کارسور علی احساس د محرومۍ راکوي، خو یو امید دی چې ځلا د زندګۍ راکوي. او لالچي وخت شو لوی خو پرېږده چې واړه بچي مې، لالچي وخت شو لوی خو پرېږده چې واړه بچي مې، اول به مونږ له پیسې غواړي بیا کوکی راکوي. لالچي وخت شو لوی خو پرېږده چې واړه بچي مې، اول به مونږ له پیسې غواړي بیا کوکی راکوي. یو وړوکی غوندې نظم شریکوم، ډېر وخت نه لرم چې زه چې په لار چېرته اواز وورم ملای پیروي، زه چې په لار چېرته اواز وورم ملای پیروي، زاړه یادونه مې په زړونو کارې ولګوي. تا به د ګوتو په سر ما ته اتانیز وښودو، بیا به دې ما ته وې راځه چې ملایانې واخلو. تا به د ګوتو په سر ما ته اتانیز وښودو، بیا به دې ما ته وې راځه چې ملایانې واخلو. دواړو به خپل لاسونه کونجې که په لار چې به تلو، زه به دې پرېښودم تا چې به ملۍ واغسته، زه به دې پرېښودم تا چې به ملۍ واغسته. ما به په ټوله لاره تا ته مینتونه کول، ما به وي یو چک دې نه راکه نوره نه غواړم، ما به وي یو چک دې نه راکه نوره نه غواړم. تا به په خپله ژبه راښکله وبه دې وي، چک به دې نه وخې بس صرف به یو چوپ دې کوي. تا به په خپله ژبه راښکله وبه دې وي، چک به دې نه وخې بس صرف به یو چوپ دې کوي. زړه کې به غلمه خو تا ته به مې ووي چې ښه، زړه کې به غلمه خو تا ته به مې ووي چې ښه. ما به د چوپ په ځای ملۍ نه غټ چک ووخه، ما به د چوپ په ځای ملۍ نه غټ چک ووخه. تا به زر چغې کړې ملۍ به دې وغورځوله، ما به راواغستله پاکه په لمن به مې کړه، په څومره ډېرو مینتونو به مې ته رضا کړې. اوس چې هغه وختونه یاد کړمه خفه غوندې شم، اوس چې هغه وختونه یاد کړمه خفه غوندې شم. د ملایې او ستا د خولې خواږه مې خولې له راشي، د ملایې او ستا د خولې خواږه مې خولې له راشي. په دغه خیال په خپلو شونډو ژبه ووخمه، لاړې چې تېرې کړمه زړه مې په کلاره شي، لاړې چې تېرې کړمه زړه مې په کلاره شي. مینوالو اول خو ګران کشر زین ته د دې ټول ټبر ته د ادبي دوستانو مرکه مردان لخوا د واده مبارکي ویمه. وخت ډېر نه لرم، دوه شعرونه یو وړوکی نظم ویمه چې وخت کارسور علی احساس د محرومۍ راکوي. وخت کارسور علی احساس د محرومۍ راکوي، خو یو امید دی چې ځلا د زندګۍ راکوي. او لالچي وخت شو لوی خو پرېږده چې واړه بچي مې، لالچي وخت شو لوی خو پرېږده چې واړه بچي مې، اول به مونږ له پیسې غواړي بیا کوکی راکوي. لالچي وخت شو لوی خو پرېږده چې واړه بچي مې، اول به مونږ له پیسې غواړي بیا کوکی راکوي. یو وړوکی غوندې نظم شریکوم، ډېر وخت نه لرم چې زه چې په لار چېرته اواز وورم ملۍ پیروي، زه چې په لار چېرته اواز وورم ملۍ پیروي، زاړه یادونه مې په زړونو کارې ولګوي. تا به د ګوتو په سر ما ته اتانیز وښودو، بیا به دې ما ته وې راځه چې ملایانې واخلو. تا به د ګوتو په سر ما ته اتانیز وښودو، بیا به دې ما ته وې راځه چې ملایانې واخلو. دواړو به خپل لاسونه کونجې کړه په لار چې به تلو، زه به دې پرېښودم تا چې به ملۍ واغسته، زه به دې پرېښودم تا چې به ملۍ واغسته. ما به په ټوله لاره تا ته مینتونه کول، ما به وي یو چک دې نه راکه نوره نه غواړم، ما به وي یو چک دې نه راکه نوره نه غواړم. تا به په خپله ژبه راښکله وبه دې وي، چک به دې نه وخې بس صرف به یو چوپ دې کوي. تا به په خپله ژبه راښکله وبه دې وي، چک به دې نه وخې بس صرف به یو چوپ دې کوي. زړه کې به غلمه خو تا ته به مې ووي چې ښه، زړه کې به غلمه خو تا ته به مې ووي چې ښه. ما به د چوپ په ځای ملۍ نه غټ چک ووخه، ما به د چوپ په ځای ملۍ نه غټ چک ووخه. تا به زر چغې کړې ملۍ به دې وغورځوله، ما به راواغستله پاکه په لمن به مې کړه، په څومره ډېرو مینتونو به مې ته رضا کړې. اوس چې هغه وختونه یاد کړمه خفه غوندې شم، اوس چې هغه وختونه یاد کړمه خفه غوندې شم. د ملایې او ستا د خولې خواږه مې خولې له راشي، د ملایې او ستا د خولې خواږه مې خولې له راشي. په دغه خیال په خپلو شونډو ژبه ووخمه، لاړې چې تېرې کړمه زړه مې په کلاره شي، لاړې چې تېرې کړمه زړه مې په کلاره شي.